له وعده پر زایك ويل يا رسول الله وكفاره توروزو ده دغه متحمسينو په مقدمه کې حمزه ابن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه ده رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اکاو هغه چې د توري جوهر او هنر یې په بدر کې ښکار اس هغه ورسول الله صلى الله عليه واله وسلم تول قسم می دی په هغه ذات وي چې پرتاي کتاب نازل کړی دی چې تر هغه به خواړه و نه خورم تر څو تر مدینه د باندې په خپل توره د دوی سرونه و نه وهم د ډیرو صحابه کرامو رایه دا و چې باید وروزو ځکه که موږ په مدینه کې کښېنستو کفار به وایي چې مسلمانان وبېرېد نو رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د رایو د اغلبیت په مقابل کې خپل رایه او نظر پریښاوه او پر دې فیصله وسوه چې د مدینې منورې څخه وروزو او په ښکاره میدان کې ورسره جنګیږو د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم په امامت د جمعې لمونځ ادا سو رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وخلقه ته نصیحت وکړي په جد او جهد سره یې امر کړه او ویې فرمایل که مو صبر وکړئ کامیابي ستاسې ده او خلق یې امر کړه چې د دښمن د مقابلې دپاره تیار او آماده سي خلق په دې امر سره ډېر خوشحاله سوه بیا د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم په امامت د مازدیګر لمونځ ادا سو په دغه وخت کې مسلمانان سره راټول سوي دي رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم د خپلو دوو ملګرو ابوبکر او عمر رضی الله تعالی عنهما په ملګرتیا کور ته ننوتئ خپله اسلحه یې راواخیسته دوې زغرې واغوستې یعنی یوه پر بله سربیره چې د دې څخه دا معلومیږي چې جنګ به ډیر شدید او خطرناک وي خول یې په سر واغوستئ خول د اوسپنې د زنځیرانو څخه جوړیږي چې سر او غاړه پکښې پټ وي توره یې په ځان وزړول او بیا نو خلقو ته راووتئ په دغه وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ننه په کور کې د اسلحې په اغوستلو او رااخیستلو مشغول و او هلته تر کور د باندې خلق د ده صلی الله علیه و آله وسلم د راوتلو په انتظار ولاړ و او په دغه باره کې خبرې سره کولې چې موږ ولې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ووتلو ته مجبوره کړي چې د هغې جملې څخه سعد ابن معاذ او اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنهما و چې و خلقو ته ویل رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د وتلو اراده نه درلوده او موږ و وتلو ته مجبوره کی دا مو شکار و نه کی موږ باید داسې نه وای کړی ټوله پر دغه خپل کار پښیمانه دي او وای خبره و رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ته پرېږدي کم وخت چې رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د کوره راووتئ دوی ورته وویل یا رسول الله موږ دا حق نه درلودی چې ستا مخالفت وکړو څرنګه چې ستا خوښه وي هغسې وکړه که دی دا خوښوي چې په مدینه کې پاته سو پاته به سو ستا د رایې څخه مخالفت نه کوو دلته په خلقو کې شک او تردد پیدا سو چې ووزو که نه ووزو مګر په دغسې حالاتو کې شک او تردد نه دی په کار د خلقو په جواب کې رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم هغه خپل مشهور قول ووایه رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم وفرمایل یوه نبی لره دا نه ښایي چې د جنگ لباس واغوندي او بیا یې بیرته وکاږي تر څو چې الله جل جلاله د ده او د ده د دښمنانو تر مابین فیصله نه وي کړې خبره فیصله سوه نور نو شک او تردد نه دی په کار کم وخت چې انسان د یوه شي قصد او عزم وکړي نور نو پر الله جل جلاله توکل کوي او په هغه کار شروع کوي الله عز وجل د سورة آل عمران په یو سل نه پنځوس نمبر آیات کې فرمایي فإذا عزمت فتوکل على الله یعنی کم وخت چې د یوه کار د عمل کولو ټینګه اراده وکړې نو پر الله جل جلاله توکل وکړه او په هغه کار شروع وکړه اوس نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل لشکر و درو ټولوی ته وویشي اوله ټولوی د مهاجرینو وه چې د هغې بیرغ یې و مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه ته ورکړي دوهمه ټولۍ د اوس د قبیلې د انصارو وه چې بیرغ یې و اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه ته ورکړي درېمه ټولۍ د خزرج د قبیلې د انصارو وه چې بیرغ یې و حباب ابن المنذر رضی الله تعالی عنه ته ورکړي د مسلمانانو د لشکر شمیر ټوله زر نفره وه چې په ټوله لشکر یې سل زغرې درلودې په دې لشکر کې عبدالله ابن ابی ابن سلول د منافقانو رئیس او د ده ډله هم ورسره دي
ځکه کپاته سي هغه د دوی باطنی خبث او منافقت ښکاره کیږي او خلق بوای چې بې غیرته وو اوس د لشکر سره ملګری دی مگر نه جنگ مقصد دی او نه د جنگ دپاره وزي بلکې نور د نفاق مقصدونه لري چې لږ وروسته به در معلوم سي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د دغه زر نفری لشکر سره د احد و طرف ته رهي سو او په مدینه منوره کې د پات خلقو د لمنځو د امامت دپاره عبد الله ابن مکتوم رضی الله تعالی عنه پریښاو. کم وخت چې لشکر تر ثنیه الوداع تیر سو یوه ټولیه ولیده چې د لشکر څخه جلا وه او په اسلحه ښه مجهزه وه. پوښتنه یې وکړه چې دا څوک دي؟ ورته وویل سوه چې دا یهود او د خزرج حلفا دي، غواړي چې د مشرکانو پر ضد په جنګ کې حصه واخلي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل آیا مسلمانان سوي دي؟ ویل یا. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا نکړه قبوله چې د اهل الكفر څخه دي پر اهل الشرک کومک وغواړي. نو د یهودو ټولی بیرته وګرځېده. کم وخت چې د مسلمانانو لشکر و هغه ځای ته ورسېدی چې شیخان ورته ویل کیږي، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم غواړي چې لشکر تر نظر وباسي. په لشکر کې ګوري چې هلته د لږ عمر یو څو هلکان ولیده. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته دا ور معلومه سوه چې دغه هلکان د جنگ کولو طاقت نه لري، چې د هغې جملې څخه عبد الله ابن عمر ابن الخطاب، اسامه ابن زید، اسید ابن زهیر، زید ابن ثابت، زید ابن ارقم، عرابه ابن اوس، عمرو ابن حزم، ابو سعید الخدری، زید ابن الحارثه الانصاری، سعد ابن حبه، براء ابن عازبوه. دغه ټوله د لس دولس کلو هلکان دي. دا یو ټوله مدینې منورې ته ولېږل، ویل تاسې باید په جنګ کې ګډون ونه کړئ. یو بل هلک چې عمر یې درلس کاله و او نوم یې رافع ابن خدیج و، هغه ته یې وویل ته هم کور ته ولاړ سه. هغه ویل یا رسول الله، زه ښکاري یم، نشان ویشتلی سم، قسم ده چې زما غشي نه خطا کیږي، هر هدف چې راته ووایه زه ویشتلی سم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ده ته د دغه نشان ویشتلو په سبب اجازه ورکړه. یو بل هلک چې سمره نومېدی او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ورته وویل مدینې منورې ته ولاړ سه، هغه ویل یا رسول الله، و ده ته دې اجازه ورکړه، حال دا چې زه تر دغه شتلی یم، که نه دغه اوس به ستا په حضور زه او دی غیږ سره وباسو، ته به ووینې چې څوک غښتلی دی. دی پرېږدې چې جنګ وکړي او ماته اجازه نه راکوې؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل ښه دی، تاسې غیږ وباسئ. دوی هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حضور غیږ وایسته او رښتیا هم سمره پر رافع غښتلی سو، نو سمره ته هم د جنګ کولو اجازه ورکړه. په دغه ځای کې چې د احد او د مدینې منورې مابین دی ماښام سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ماښام او ماخستن منځونه دالته ادا کړ او دالته شپه تېره کړه. پنځوس نفره د لشکر د ساتنې دپاره معذب کړه چې د شپې به پر لشکر پویره کوي او شاوخوا به پر لشکر راګرځي. د دغه پنځوس نفري ټولی مشر او قومندان محمد ابن مسلمه الانصاري رضی الله تعالی عنه، هغه چې د کعب ابن الاشرف د وجلو د ټولی مشر هم و، او زکوان ابن عبد قیس رضی الله تعالی عنه خاص د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ساتنه او پر هغه علیه الصلاه والسلام پیره پر غاړه واخسته. تر سپیدو لږ مخکې اسلامي لشکر د احد و طرف ته حرکت وکي او په لار کې د سهار لمونځ ادا کړي. اوس و دشمن ته ډیر ورنږدې سوي دي، دوی کفار ویني او کفار دوی ویني. په دغه وخت کې عبد الله ابن ابی منافق هغه خپله خبیثه نقشه عملي کړه، غواړي چې د مسلمانانو لشکر سره وپاشي. د لشکر درېمه حصه یې د لشکر څخه جلا کړه او ویل موږ نه پوهیږو چې پر څه او د څه شي دپاره خپل ځانونه وژنو، او په ښکاره سره یې دا دلیل وایه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زما رایه پرېښول او د نورو په نظر یې عمل وکړي چې د مدینې منورې څخه راووتئ، نو زه هم جنګ نه کوم. او په دې کې هیڅ شک نسته چې د ده د جلا کېدو سبب دا نه و چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده نظر نه کوي عملي، ځکه د ده د جلا کېدلو سبب که همدغه وای، نو ولې د نبوي لشکره سره تر دغه ځایه پورې راتلی؟
بلکې د هغه اول او شروع څخه به په مدینه منوره کې پاتې سوی وای.